اخ بیا شپه شوه خدایا چې جانان به څنګه وي په زندان پات کړو کې منظور جان به څنګه وي اخ بیا شپه شوه خدایا چې جانان به څنګه وي په زندان پات کړو کې منظور جان به څنګه وي اخ بیا شپه اچ شپه ورځ به لګیا و د خپل کام په بیداری کې اچ شپه ورځ به لګیا و د خپل کام په بیداری اد ټولو پښتنو یا د زړه درمان به څنګه وي په زندان پات کړو کې منظور جان به څنګه وي اخ بیا شپه خدایا چې جانان به څنګه وي په زندان پات کړو کې منظور جان به څنګه وي اخ بیا شپه طبیغه ما خوب کوي خو ګیله منه خدای خبر ده طبیغه ما خوب کوي خو ګیله منه خدای خبر ده طبیغه ما خوب کوي خو ګیله منه خدای خبر هاي طبیغه ما خوب کوي خو ګیله منه خدای خبر ا د خوار ولا سريختونه یاله ترجمان به څنګه وي په زندان پات کړو کې منظور جان به څنګه وي اخ بیا شپه شوه خدایا چې جانان به څنګه وي په زندان پات کړو کې منظور جان به څنګه وي اخ بیا شپه